Dali je vaše gostaj posvetila nama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kadirin wa nima pamranon danish video wuju khabari sata nanjuma mubarak de yela sawuni maris kal da hoti yakab de mesh tsalar bishta ma udrawan 2009 sa mera dikal da mash de mesh tsalar samreshla upel ke hamde so muhim khabaron sa stiki kandahar wali wa inawi kal de pashandaru aw an navi marasimo wal manjalsi جمهور رئیس الله شونا په کندهار کې د شپیته میلیونه افغانۍ په ارزښت یو محراب جمعې مسجد جوړیږي او ځانګړو ځواکونو په میوند د فقریز ولسوالۍ کې عملیات ترسره کړي اوس هم بشپړ خبرونه کندهار ولی وایي نوی کال د یفا شاندارو او عنعنوي مراسمو ولمانځل سي کندهار ولی حیات الله حیات د ادارې مجلس په اونیزه غونډه کې د ولایت مقام د مرسي الف مشري د مربوطه ادارو څخه جوړ سوي کنفرانس ته دنده وسپارل شي د نوي کال د لومړۍ ورځې او د بزګر د ملي ورځې لپاره ځانګړي مراسم ونیسي تر څو دغه ورځې په شاندار او دودیزو مراسمو ولمانځل سي د ادارې مجلس په اونیزه غونډه کې چې د فون شوې په ورځ د کندهار ولی حیات الله حیات په مشري جوړ سوي او پکې د ولایت مقام رسیالانو د ولایتي شورا غړو د دولتي ادارو مسؤلینو او استازو هم برخه اخیستې وه په غونډه کې په اوس نورو موضوعاتو هم خبرې وسوې او په اړه یې لازمي پرېکړې وسوې ریډه نورحل ولي محمد انوري راکوي د اداري مجلس په پیل کې کندهار ولی حیات الله حیات د نوي کال لپاره د ځانګړو مراسمو په نیولو خبرې وکړې او په دې اړه د ولایت مقام د مرسل عبدالحنان مني په مشرۍ د اړوندو دولتي ادارو څخه جوړ شوي کمیسیون ته دنده وسپارل چې د نوي کال او د بزګر د ملي ورځ لپاره د پلان مطابق ځانګړي مراسم ونیسي او دغه ورځ په شاندار او دودیزو مراسمو ولمانځي ښاغلي حیات د دې تر څنګ د زراعت رئیس ته سپارښتنه وکړه چې د بزګر د ملي ورځې په ویاړ د زراعتي محصولاتو او سمنالاتو یو ځانګړی نندارتون هم جوړ کړي هغه دغه راز پر ټولو کندهاریانو غږ وکړ چې د نوي کال د راتګ سره سم په خپلو سیمو او عامه تفریحي ځایونو کې یو یو نیالګی کښېنوي تر څو په ګډه مو خپل ولایت سرسبزه کړي وي کندهار ولي وویل دښمن هڅه کوي چې د بېلابېلو لارو څخه په استفاده زموږ دغه ډول ملي او کلتوري ورځې ګډوډې کړي خو دوی به هېچا ته اجازه ورنه کړي چې زموږ دغه ملي او کلتوري ورځې د خپلو ترهګریزو اعمالو ښکار کړي والی حیات الله حیات د امنیتي ارګانونو مسؤلینو ته دنده وسپارل چې په کندهار ښار ولسوالۍ کې د ټولو تفریحي ځایونو لپاره کلک امنیتي تدابیر ونیسي تر څو زموږ ولسونه دغه ورځې په ډاډمن امنیتي فضا کې په میلو او خوشحالۍ ولمانځي دغه راز د ټولو دولتي او امنیتي ادارو مسؤلینو او استازو کندهار ولایت ته ډاډ ورکړ چې د نوي کال او بزګر ملي ورځ به د تېر په شان په ډاډمن امنیتي فضا کې په شاندار او دودیزو میلو او مراسمو سره ولمانځي او میلوال ته به ځانګړې اسانتیاوې برابرې کړي د ادارې مجلس په غونډه کې کندهار والي حیات الله حیات د ټولو هغو دولتي ادارو او موسساتو څخه ځانګړې مننه وکړه چې سیلاب ځپلو کورنیو ته پر وخت مرستې ورسولې او دغه لړۍ یې لا هم جاري ساتلې ده هغه دغه راز زیاته کړه چې له دې وروسته به په اونۍ کې د دوشنبې ورځ د کندهاري ولس لپاره د ستونزو غوښتنه اورېدلو ته ځانګړې کړي او د ولایت مقام تر رهبرۍ لاندې به د ټولو دولتي ادارو مسؤلینو او استازي پکښې برخه اخلي او په مخامخ ډول به د خپل ولس ستونزو غوښتنو ته جواب وایي کندهار والي وویل دولتي ادارې باید ولس ته ځواب ویونکي او مشکل حلوونکي وي او ولس ته هغه خدمات او اسانتیاوې برابرې کړي چې د هغوی قانوني حق دی د ادارې مجلس په غونډه کې د عمر بن خطاب جامع جومات د پارش د قراردادي پر هغه ارزپان هم بحث وسو چې پکښې د خپلو حقوقو غوښتنه یې کړې وه یاد قراردادي وویل چې د قرارداد مطابق یې یاد جامع جومات ته پارش راوړې خو تر اوسه یې پیسې نه دي ورکول شوي په غونډه کې تر یو لړ بحث وروسته کندهار والي حیات الله حیات د عمر بن خطاب جامع جومات د پارش قراردادي ته ډاډ ورکړ چې ډېر ژر به خپل حقوق ورته ورسېږي د ادارې مجلس په نیزه غونډه کې پر وړاندې سو قراردادونو هم بحث وسو او تر یو لړ بحث وروسته د مجلس د برخوال لخوا تایید سوه له جمهور رئیس په لارښوونه په کندهار کې د شپېته میلیونه افغانۍ په ارزښت یو محراب جمعې مسجد جوړیږي په کندهار کې د ګڼ شمېر رغنیزو پروژو په شمول د ښار په پنځم نهه کې د کندهار ولی حیات الله حیات له لوري د یو محراب جمعې مسجد د بنسټ تبارک شېشول سوه په ورته وخت کې کندهار ولی خوشبیني وښودل چې په کندهار کې باید د سولې لپاره هم تهدابونه کښېږدي تر څو روان او وژنه نوره ختمه سي او خلک په سوله کې ژوند پیل کړي احمد وحیر احمدي په اړه راپور ورکوي د پنځشنبې په ورځ د ښار د پنځمې ناحیې اړوند د شهید ستر پاسوال او درازي کتکزي د واټ په مسیر کې د شورندام پر کوتل د کندهار والي حیات الله حیات مرستیال والي عبدالحنان منیب د ځینو سکتوري ادارو د رئیسانو د ولایتي شورا د غړو ملي سوداګرو او د سیمې د اوسیدونکو له لورې د یو محراب جامع مسجد د بنسټ ډبره کښېښودل سوه کندهار والي حیات الله حیات خوشي وښودل چې کندهار ته تر راتګ وروسته د لومړي ځل لپاره د یو جامع مسجد د بنسټ ډبره ایږدي او ویې ویل چې د جمهور رئیس محمد اشرف
ځواني په خاص لارښوونه د یاد جامع مسجد د بنسټ ډبره کېښودل چې د 2000 کسانو ظرفیت به ولري او د 6 میلیون افغانۍ په ارزښت به په دوو پوړو کې په پاخه او اساسي ډول ورغول سي. کندهار والی خوشبيني وښودل چې په کندهار کې به د سولې لپاره هم تهدابونه کېښدي تر څو روانه ورورولنه نوره ختمه سي او خلک په سوله کې ژوند پیل کړي. خوشاله یم چې نن د لومړي ځل لپاره چې زه کندهار ته راغلی یم د مسجد د بنسټ ډبره کړم، دا د خوښۍ ځای ده. انشاءالله چې دا به د ټولو په خیر وي، شروع د خیر د کار نه وشوه او امیدوار یم لوی خدای ته لاس پورته کوم چې دوهم لوی اقدام به په کندهار کې د سولې وي که د خدای رضایي، چې خدای د وژنو او د ویر او د واویلا مخه ونیسي. دغه مسجد چې د ولسمشر په ځانګړې لارښوونه باندې په ټولو ولایاتو کې جوړیږي، تقریبا د 6 میلیون افغانۍ شاوخوا لګښت پر راځي، په دوه پوړه کې په اساسي ډول جوړیږي، او داسې ځایونه نور متعلقه ټول مخلوقات ورسره، او د دې تر څنګ به دا مسجد د 2000 کسانو شاوخوا ظرفیت ولري. د کندهار والی تر خبرو وروسته د ولایتي شورا وکیل حاجی محمد نادر او د سوداګرۍ خونې رئیس حاجی نصرالله ظهیر هم د جمهور رئیس له لوري د یاد اقدام ستاینه وکړل او ویې ویل چې د دیني او مقدسو اماکنو جوړول به خلک لا هم یووالي او اتحاد ته راوبولي او هیله یې وښودل چې د سولې په برخه کې وروستۍ هلې ځلې به د افغانانو لپاره د دایمي سولې پیغام راوړي. تقریبا 6 میلیون افغانۍ پر دې باندې لګښت راځي چې دا د ریاست جمهوریت خاصه خدمت منظور شوی دی، او دغه ساحه چې کوم انتخاب شوی ده ډېره ښه مناسبه ساحه ده. الله جل جلاله دې زموږ ستاسو په وطن په ټول افغانستان کې خصوصا په لوی کندهار کې همداسې د خیر ډبرې کېښوول سي. باید وویل سي چې د هیواد د جمهور رئیس محمد اشرف غني په لارښوونه په 4 ولایتونو کې دا ډول جامع جوماتونه جوړیږي تر څو دیني او مقدسو اماکنو ته د احترام تر څنګ په افغانانو کې د ورورولۍ روحیه لا هم پیاوړې سي. کندهار ولی د سیدي دفتر له مسلمانو سره وکتل. کندهار ولی حیات الله حیات په خپل کاري دفتر کې د سیدي د زنځیري ارزښت او پروژې له یو شمېر مسلمانو سره چې مشر یې احمد ذکر وکتل او پر یو شمېر موضوعات یې ورسره خبرې وکړې. د غونډې په پیل کې ښاغلي احمدزي د یوسیډ د زنځیري ارزښت نوې پروژې په اړه معلومات د کندهار والي سره شریک کړه. ویې ویل دغه نوې پروژه د جنوبي زون په کچه د زراعت او مالدارۍ په برخو کې فعالیت کوي. هغه همدارنګه زیاته کړه نوموړې پروژه د زراعت اړوند په 25 او مالداري اړوند په 50 بېلابېلو برخو کې خپلې چارې ترسره کوي. د هغه په خبره یاده پروژه د 50 کال لپاره ده چې د کندهار په کچه به 1500 تنه او د زون په کچه به 15000 تنه ته پکښې کاري زمینه برابره سي. ښاغلي احمدزي وویل یاده پروژه د زون په کچه د 25 میلیونه امریکایي ډالرو په لګښت د یوسیډ د دفتر لخوا تمویلیږي چې د پروژې د ښه پلي کولو په موخه یې له کندهار والي څخه د همکارۍ غوښتنه وکړه. هغه زیاده کړه د یادې پروژې تر څنګ پلان لري چې کورنیو تولیداتو د بازار موندنې په برخه کې هم فعالیت وکړي چې په دغه برخه کې د ولایتي ادارې نظرونه او مشورې هم اړین وبللې. په لیدنه کې کندهار والي حیات الله حیات خوشې وښول او دغه پروژه د سیمې د مالدارۍ او وزارت لپاره اړین وبلل او زیاته کړه د زراعت او مالدارۍ تر څنګ د کورنیو تولیداتو لپاره بازار موندنه هم اړین او ګټور ګام دی. نوموړي هیله وښول چې یاده پروژه به په ښه ډول پلي سي او تر څنګ به یې کار و اهل کار سپارل کېږي تر څو په سیمه کې د بیکارۍ کچه راټیټه شي او وړ مسا کسان په دندو ګمارل سي. دا را ښاغلي حیات د ولایتي ادارې په استازیتوب هغوی ته د هر ډول همکاري ډاډ ورکړ او زیاته کړه هغه څه چې ستاسو د فعالیت اړوند په دولتي ادارو پورې مربوط وي پر وخت به ورته لاسرسی کېږي. د هغه په خبره ولایتي اداره هم هڅه کوي چې د زراعت او مالدارۍ د پیاوړتیا په موخه له هرې ممکنه لارې ګټه واخلي. مرستیال ولی وایي د 2019 کال په پرمختیايي پلان کې دې متوازنه پرمختیا او اساسي پروژو ته ځانګړی ځای ورکول سي. مرستیال ولی ابراهیم منی د 2019 کال د پرمختیايي پلان د جوړېدو په تدابیري غونډه کې وویل چې د دغه کال په پرمختیايي پلان کې دې د لیوي فرکتو ولسوالیو متوازنې پرمختیا او اساسي پروژو ته ځانګړی ځای ورکول سي او د ولس د غوښتنو او ضرورتونو مطابق دې دغه پلان ترتیب او مرکزي ادارې ته دې د منظورۍ لپاره واستول سي. په دغه غونډه کې چې د یو شمېر سکتوري ادارو رئیسانو او د اصلاح پروګرام مسؤلینو هم برخه اخیستې وه، مرستیال ولي ته ډاډ ورکړ چې د 2019 کال په پرمختیايي پلان کې به هغه اساسي او مهمو پروژو ته ځای ورکړي چې د ولس غوښتنه او ضرورت وي.
ځنګړي ځواکونو په میوند او حافظ ولسوالیو کې د وسلو والو مخالفینو په وړاندې عملیات ترسره کړي. دا کندهار ولایت مقام څخه خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې افغان ځنګړي ځواکونو د کندهار په میوند او حافظ ولسوالیو کې د عملیاتو پر مهال وسلو والو مخالفینو وژلي او شکمن کسان یې ژوندي نیولي دي. دا خبر پاڼې په حواله دغه عملیات تېرې ورځ ځنګړي ځواکونو ترسره کړي چې په پایله کې د وسلو والو مخالفینو یو تن له منځه وړی او دوه تنه شکمن کسان یې ژوندي نیولي دي. خبر پاڼه کاږي چې په دغه عملیاتو کې عام ولس ته زیان دی اوښتی. خبرونه زموږ هم دلته پای ته رسېږي. ستاسو له ملتیا مننه. ښه وخت ولرئ.